بسم الله الرحمن الرحیم. خراغلاس وایم ټول ملګرو ته. دا زموږ د سی لینګویج دریم لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ وایو چې کمپایلر او انټرپریټر موږ مخکې تشریح کړلو چې کمپایلر ټول سټیټمنټ انټرپریټر چې کوم دی یو خط رالي او هغه موږ ته ترجمه کوي، او کمپایلر بیا ټول سورس کوډ چې کوم لیکلي هغه رالي او ترجمه کوي. نو دا کمپایلر او انټرپریټر څنګه کار کوي په دې باندې ګرنا واچو چې دا څنګه کار کوي. راځو سکیو رسپند دلته موږ اوس دا زموږ کوډ دی 1 2 3 لکه څلور لینه کوډ موږ کړی دی. کمپایلر څه شی کوي؟ کمپایلر دا ټول کوډ زموږ راخلي، دا زموږ کوډ دا ټول راخلي، ترجمه کوي، دا ریم ته ځي، بیا دینه دا څه کېږي یو اگزی فایل ته وړل کېږي. دا څه کېږي یو اگزی فایل راځي ډاټ دا یو اگزی فایل ته راځي. ټول دغه چې موږ سورس کوډ چې کوم لیکل راخلي او زموږ شي یو اگزی فایل ته اړي. اول ریم ته ځي، کله دې ځای کې دا چیرته دا په ریم کې وي، اسی کې دا زموږ ریم شو، دلته دې ځای پورته شي کې ریم کې، او چې کله ته اگزی فایل ته ورته شي هارد ډیسک ته ځي، بیا هارد ډیسک کې پروت وي. کله تاسو کلکولیټر ته راشئ او اوپن فایل لوکیشن ته ورشئ، نو هغه کې هلته اگزی فایل پروت وي. نو هغه څه وخت کنه هغه فایل چې پروګرام نه بغیر چلیږي هغه ته اگزی فایل ویل کېږي. ا تاسو کلیک وکړئ نو هلته تاسو ته خلاصېږي اگزی فایل غوندې چې پروګرام نه بغیر کار کوي. بل دی موږ سره څه دی؟ انټرپریټر دی. انټرپریټر څنګه کار کوي؟ انټرپریټر موږ یو سټیټمنټ په سټیټمنټ باندې کوډ راخلي. دا څنګه کوي؟ دا زموږ یو سټیټمنټ راخلي، یو سټیټمنټ زموږ راوړی ده 01 ته واړی، 01 ته واړی، بیا بل سټیټمنټ راواخلي هغه 01 ته واړی. نو ځکه دا یو سټیټمنټ اړی ترجمه کوي ترانسلیټ کوي، نو ځکه دا ډېر سلو دی او ډېر نه استعمالیږي. وایي بختنه راځي چې دا ولې ورکوي دلته کنه انټرپریټر ولې کار کوي، کوم ځای کې استعمالیږي. دا ستاسو ذهن ته دا پوښتنه راغلې چې ولې دا استعمالیږي، ولې راځي، ولې کار کوي، دا ولې ورکوي دا پکې انټرپریټر. دا موږ په کلیک ان ایگزیکیوټ انوایرمنټ کې وکارېږي، لکه وینډوز په کوم ځای کې دا استعمال شوی انټرپریټر. کله چې موږ ډیسکټاپ ته راشو، ډیسکټاپ رایټ کلیک وکړي، ریفریش تا کلیک کړو، هغه ایگزیکیوټ کړو ورته، نو په دغه ځای کې دا استعمالیږي چې دې ځای کې دا ډېر مهم دی. رایټ کلیک ډیسکټاپ ریفریش چې موږ ووالو نو دا څه شو؟ انټرپریټر کارو ده. بل موږ سره دی د سی لینګویج آی ډي څه شی ده؟ د سی لینګویج آی ډي خپل شوی انټیګریټډ ډیولپمنټ انوایرمنټ. په هغه ځای کې چې موږ سی لینګویج کوډ کوو هغه آی ډي چې کوم د ډیو دی هغه څه ویل کېږي؟ آی ډي ویل کېږي ډیو. چې دې لپاره څه پکار دی؟ ایډیټر پلس کمپایلر د ضرورت وي ورته. چې آی ډي زموږ خپل ایډیټر شوله، ډیو سی پلس زموږ آی ډي شوله، او کمپایلر په ډیو سی پلس کې څه شی دی؟ وسه په ډیو سی پلس کې موږ ته الریډي وخت نه شته دی چې هغه څه دی؟ مینګ ډبلیو زموږ څه دی؟ ډیو سی پلس کې کمپایلر دی مینګ ډبلیو. دا څه لیکل کېږي؟ مینګ ډبلیو دا زموږ څه دی؟ کمپایلر دی. چې دا کمپایلر په دې کې
ډیف سی پلس آی ډي پلس کمپایلر په کار وي چې دا کمپایلر په خپل د چینه د جینیوس کمپنۍ لخوا نه شوی دی. جینیوس یو غټه کمپنۍ ده، کوم سره چې دی اونر دی دا فری ورکوي، دا سټیپ په دې کې فری ورکوي، کمپایلر دی کنه دا ډیف سی پلس کې فری ورکوي، دا نشو کولای چې پرچیز کو وایخلو، دا موږ ته فری راکوي په دې کې د آی ډي سره کنه. کله چې مونږ د سی پلس د ډیف سی پلس کې یو فایل یو کوډ هم لیکلی وي او هغه چې سیو کوو د ایکسټینشن به چی بیا ایکسټینشن سی پی ده، سی پلس، سی پی پی، سی پلس پلس دا ایکسټینشن دی. ایکسټینشن خپله څه ته وایي د فایل د پېژندلو لپاره چې وایي وپېژني چې دا کوم څه شی دی او څه کې جوړ شوی دی نو هغه ته څه وایي ایکسټینشن ویلی کېږي. سی لینګویج کوډ چې موږ کله کوو دې کې ایډیټر او کمپایلر ته موږ ته ضرورت وي. مخکې ما وویل چې ایډیټر هېڅ شی شلو، ډیف شلو، کمپایلر په هغه کې خپله مینګ ډبلیو دی. اوس موږ سره ایډیټر چې ته ډیف نه وي د ایډیټر خو نوټ پیډ هم دی. نوټ پیډ کې ولې دا نه کوو؟ سی پلس کوډ ولې نه کوو؟ د سی کوډ ولې نه کوو؟ نوټ پیډ کې ځکه نشو کولی چې دا کمپایلر نه لري، ایډیټر دی خو کمپایلر نه لري، نو ځکه دې کې موږ کوډ نشو کولی. بورلینډ دی، ټربو سی ده، اکلیپس دی، ډیف سی پلس دی چې موږ خپله کچ شي نه ګټه اخلو، د ډیف نه ګټه اخلو پکې. ډیف سی پلس پلس نه چې د کې خپله کمپایلر هم شته دی چې کمپایلر یې د مینګ ډبلیو دی چې دا د جینیوس کمپنۍ لخوا نه یو وړ کمپنۍ ده چې اونر چې کوم دی هغه دا سافټویر په خپله فری ورکوي دا کمپایلر په دې کې خپله انسټال وي. تاسو ورسره وښیم چې دا څنګه انسټال کړو، کوم ځای نه ډاونلوډ کړو. کله چې ډیف سیسټم خپله انسټال کړو په دې کې خپله مینګ ډبلیو کمپایلر موجود وي. کله چې موږ په ډیف سیسټم کې سورس کوډ ولیکو، سورس کوډ چې موږ کله ولیکلو سورس کوډ موږ ولیکو د کمپایلر داسې وي، د کمپایلر داسې موجود وي چې یو خواته یې ډي ډي تاسو وایم چې ډي ډي خپله چېشته ویلی کېږي او بل خواته یې څه وي ایس ټي. سو ډي ډي چېشته ویلی کېږي. ډي ډي معنا ډیټا ډکشنري، ډیټا ډکشنري دغه څه شی دغه څه شی پراته دي په ډي ډي کې اف دی، ګو دی، فار فرنټف فنکشن دی، سکینف فنکشن دی، get ch put ch داسې نور ریزرف ورډ دي. ریزرف ورډ څه ته وایي؟ کوم چې آلریډي وخت نه ته ډیفاین شوي وي په ته ریزرف ورډ وایي. یعنی په ډیټا ډکشنري کې موږ سره اف دی، گو، فار، فرنټف، سکینف، get ch put ch او داسې نور ریزرف ورډ دي. خو په ایس ټي کې موږ سره څه دي؟ ایس ټي خپله څه ته ویلی کېږي؟ ST وایي سیمبل ټیبل ته چې په دې کې موږ سره شیټ شوي، دې کې موږ سره موجود وي کالامې سیمبلونه غوندې
دا موږ سره ST کې وي چې کله یو خو ګټه حاصل کیږي هغه کې دا ټول شی موږ سره په ST سمبول ټیبل نو سمبولونه موږ ته راغلي ډیټا ډکشنري په ډیټا کې پرته وي لکه if go for print دا ټول به کې شي وي دغه پرته وي سو ان شاء الله موږ په لومړني پروګرام باندې شروع کوو چې ډیو به استعمالو د هغه انسټالیشن به تاسو ته وښیم چې څنګه انسټال کیږي کوم ځای موږ لاس راوړو هغه څه تاسو ته وښیم خو لري د الله په امان